السلام علیکم دوستانو، کم ملګری چې په چوټۍ باندې تللی دي او د هغه متغیب عن العمل شو کیږي، نو هغه ملګری ډیر سوالات کوي چې یاره عمر بھائی، حروب خو چې کم ملګری په سعودي عرب کې دي، د هغه حروب خو ټیک دا ختمیږي، یعنی طریقې کار ولې وزر کړی، لیکن کم ملګری چې په چوټۍ تللی د هغه هم متغیب عن العمل شو کیږي، د دې څه مطلب دی؟ او د دې نو په دې باندې ما په تفصیل سره هم ویډیو جوړه کړل، په یوټیوب چینل او فیسبوک باندې هم موجود ده، خو دلته هم تاسو ته دعوی ما ګورئ ملګرو، ما تاسو ته مختم ویلو چې په دې حروبو کې په اړه کې فرق دی. ګورئ، یو سړی چې کله ته په چوټۍ باندې سلور میاشتې پنځه میاشتې لاړې چې ته واپس راغلې، نو اکید په سیستم کې بلا شوبېږي چې یار ابسنٹ فرام ورک، دا سړی په کار کې موجود نه دی. د دې فائدې سره د دې فائدې لاره کې داستا زوړ کفیل سټی مو واړې، نو تا په زوړ کفیل دی په هر ټیم کې په نوې ویزه باندې راغوښتې شي، که زوړ کفیل نه وي نو په نوې ویزه باندې ته راتلی شي درې کاله پس د چوټۍ نه علاوه. لیکن که تا پسې حروب دا نور حروب چې په سعودي عرب کې ته موجود وي او ته تللی یې، حروب له پسې ته په ورک ویزه باندې نه شي راتلی، نو دغه ملګرو ته زه دا وایم چې دې کې ټینشن هیڅ خبره نشته. انشاءالله که تاسو خپل درې کاله پوره کړي، کم چې خرج ولا مې ودو، تاسو واپس راتلی شئ.